ډاکټر انجینیر پیلټ یا افسر جوړیدلو دپاره د تعلیم ضرورت وي او دغه تعلیم حاصلېدل نن سبا په پیسه باندې دي خو پاکستان خیبر پختونخوا او بیا ضلع شنګله ډېره غریبه او غریزه ضلعه ده د غرونو په منځ کې آباده دې ضلعه کې شپږ لاکه خلکو کې څلور اتیا فیصده خلک د غربت د کرښې نه لاندې ژوند تېروي د دې خلکو لپاره ډاکټر انجینیر یا پیلټ جوړېدل خو د خوب لیدل دي که څوک زیاته توره وکړي نو لسم جومات به پاس کړي دلته مور په نارینه حالات باندې مبارکي صرف د کویلیکان د مزدور جوړولو په توګه اخلي ولې چې دې غریبې مور ته دا پته وي چې د دوی بچی به د دوی غریبي تعلیم ته پرېږنه دي او نه په پا پاکستان کې دا سیستم شته چې په قابلیت باندې څوک مخې ته لاړ شي او که تاسو یې نه منئ نو د پاکستان د سیاسي ګوندونو تاریخ وګورئ خو بعضې قدرتي صلاحیتونه داسې هم وي چې قدرت هغه انسان ته ورکړي او په دغه صلاحیتونو باندې د پاکستان د واکمنو اختیار نه وي ګنې دا به هم د دې غریبو خلکو د ذهنونو نه تروړلي وو انجینران خو به تاسو ډېر لیدلي وي خو جاوید چې د ضلع شانګلې په یونین کونسل کوز کانا بورشټ نومي کلي کې د ګلپدید خان زوی دی د خپل مور پلار دو ماشومانو خویندو سره د دوو کمرو په کور کې آباد دی جاوید د لسم جومات طالب علم دی او پلار یې ډېر غریب دی چې په دغه وجه خپل کور د اتشتمې جولای 2010 سیلاب نه وروستو د این ایچ ای ټیکهدارانو له ورکړه د نېشنل های وی دې ټیکهدارانو شانګله کې د روډونو جوړولو دپاره لویه مشینري راویسته او جاوید چې کله هم اکسیویټر ولیده نو شوق پیدا شو چې دا مشین به جوړوي زمانم د جاوید اقبال د بورشټ اسودین کې یمه او په هیره های سکول کروړه کې سبق وایمه دلته زمونږ کور والا این ایچ ای لمونږ کرې ورکړی هغو به بلوزر راوستې ما درې بلوزر درې خیال شو نو زه به یې کور لاړم ما په دې باندې اکسپریمنټ کوم نو دا به تجربه ما خپل اخر جدي ما دا جوړ کړو زه به ډېر خوشحاله وم ما چې لوبې په دې کولې خو غربت او غریبي ډېر ناکاره شی دی خو بیا هم د شوق په دنیا کې څه قیمت نشته او جاوید هم دا ماشین د لرګو د ټیم د ټوټو او د ډیسپوزیبل سرنجاو نه جوړ کړ او د هایډرالیک کارې د اوبو نه واغېسته په دې ماشین کې جاوید لکه د سسم ماشینانو غوندې ګلیټونه هم لګولې دي جاوید اوس هم دغه شان د ګټو ماتولو او په ریموټ باندې د هیلیکاپټر الوزولو کوشش کوي خو بدبختي دا ده چې جاوید د شنګلې په تورو غرونو کې او نه طریقې کوونکي دې ضلع کې د غریب فرید خان په کور کې پیدا شوی دی دله دا وړوکوارې نو دا شوق د دو چې زه په خپله بې تعلیم وم چې دې تعلیم وکړي او دې مخې ته لاړ شي خو افسوس دا ده چې زما ما سره جایداد مې دا کم دی دا دې ځانه په خپله کوي او دې سری غټ تعلق ته کمپیوټر دې زره په خپل چلی دا کارونه دې زره په خپل کوي او اوس په لسم کلاس کې دی خو حکومت ته موږ سره مهرباني وکړو د دې دا انټرویو دا واخلي چې دې سره خدای پاک په دې باندې رحم وکړي زه عاجز یم غریب یم د دې ماشين په جوړولو کې د جاوید سره رور خور مور پلار او خپل پهلوان هم سم مدد نه دی کړی او دا جاوید اقبال چې دې د زنګ او خري او الحمدلله الله رب العزت له یو خزهن ورخړلې ځکه د سر د پلار د رور وای د علاوه تعاون ما نشته د خپل ذهن نه مطلب در یو شټر تیار کړل دا غي نور څه مطلب د کوم چې ګټي ماته هغه شټر تیارې کړل او مطلب در یو جاز شروع کړل چې مطلب در پاغه کې پن کې من کې سيزونو تقریبا څه تیار شوی دي او نور مزید کوشش کوي چې پیسې و سره نه وي خود غریب وي او ما غریب سره یو خیال لیدل نه دی د شاعر دی دا ویل جاوید نه پیدا کوي ولې چې کو کته شي په خپل غریبۍ کې د نسیز نسیز جوړول لوی کمال نه خو افسوس دا دی چې جاوید د غریب فرید خان په کور کې زیږیدل دی او د غریب فرید خان کور د اسلام آباد او پېښور د مانونه 350 کیلومتره لري د شنګلې د تور غرونو په منځ کې دی کچری جاوید د پاکستان د سیاسي مشرانو یا حکومتي واکدارانو بچی وي نو د دن منن په ګینز بک اپ ورلد ریکارډ کې لیکل شوی وو خو د شنګلې خلک بیا هم په خپل غریب جاوید باندې فخر کوي دا ډېر د فخر خبره ده خو کچري حکومت داسې ماشومانو ته توجه ورکړي نو زما خیال دی چې دا د پاکستان او د پاکستان د خاورې او د پاکستان د خلقو او د پاکستان د راروان نسلونو لپاره یو ډېر لوی اعزاز دی او جاوید به د دې ملک یو لوی خدمت وکړي حکومت له پکار ده چې داسې ماشومانو ته توجه ورکړي خالد خان خیبر نیوز بورشټ کوز کانا ضلع شان